د شپې داستان. سپوږمۍ رادیو درنو اوریدونکو، د شپې داستان خپرونې قدرمنو مینهوالو سلامونه او درنښت. هیله ده چې ټول به روغ او جوړ یئ. د رڼا ناول یوې بلې برخې ته ستاسو هرکلی کوو. هیله من یو دا برخه هم په پوره حوصله مندۍ راسره تر پایه واورئ. ګلالۍ کمیسونه سره واړول، ورو یې وویل: ښکلی دی. یوې نجلۍ وخندل: ستا به هم وار راورسیږي. یوې بلې وویل: ګلالۍ، ستا واده به چیرته وي؟ دلته که د انګریز په وطن کې. ګلالۍ یوازې وخندل، ولاړه شوه او له کوټې ووته. د کلا په لویدیځ کونج کې جمال، جانداد او دوه نور کلیوال د څو لویو دیګونو تر څنګ ولاړ وو. تر دیګونو سرې لمبې راتاوې وې او یو کونج ته د پیازو کچالو پوټوکي پراته وو. ګلالۍ یوه شېبه د پیغلو د اتن ننداره وکړه. دوی په پیل کې ورو ورو څرخېدلې، خو وروسته به یې څرخېدا دومره تیزه شوه چې آن لمنې به یې د چترۍ غوندې سره خلاصې شوې او پای کې به یوې میدان پرېښود. ګلالۍ په ورا راغلي له یوې ښځې څخه د دې د اتڼ په اړه معلومات وغوښتل. هغې وویل چې دلته درې ډوله اتڼ دود دی. لومړي ته یې لوی اتڼ وایي. دا اتڼ آسانه دی، څرخ نه لري. یوازې اتڼ کوونکي یوه او بل لور ته مخونه اړوي او پر ډوله او یا هم پر دریا وهونکي دا څرخي. دویم ډول یې د څرخ د اتڼ په نوم یادیږي او یوازې ښي لوري ته یو څرخ لري، خو درېیم یې چې تر ټولو سخت دی الاپۍ نومیږي. الاپۍ لومړی ښي لور ته پرله پسې درۍ او وروسته کڼې خواته یو څرخ لري. د دې اتڼ او له دې یوازې هغه کسان وتی شي چې سای ښه پخه وي. ګلالۍ تر ډېره د اتڼ ننداره وکړه. وروسته یې د اودسونو لپاره دوه له اوبو ډک سطلونه او څو بدنۍ په سرای کې کیښودلې. له لمر پرېوتو سره سم په ورا راغلي نارینه خپل کلي ته لاړل او یوازې دوه سپین ګیرې یې پرېښودل. د ماسخوتن له ډوډۍ وروسته بیرته اتن تود شو. ګلالۍ د کلي له څو نجونو سره یو ځای د ناوې تر څنګ ناسته وه. وروسته ډمه او څو په ورا راغلي نجونې کوټې ته ورننوتې. دوی په نکریزو کې شمې ودروله، بیا یې اورلګیت ورته ورته کړ او د شمې له بلېدو سره سم یې په سندرو پیل وکړ. بیا یې هماغه نکریزې د ګل غوټۍ په لاسونو کېښودلې او کله چې شپه پخه شوه ډمې د ناوې تور ویښته د شړشمو په تیلو غوړ او وروسته یې دوه اوږدې کوسۍ ترې جوړې کړې. سهار له چایو وروسته بیرته اتڼ تود شو او تر غرمې پورې دوام درلود. ماسپښین د نارینه و ورا راغله. یو ځل بیا د ډول غږ د کلا د دیوالونو پر سرونو ناستې مرغۍ والوزولې او په ورا راغلو ځوانانو پښې لوڅې کړې. ماسپښین یې جمال د ناوې کوټې ته وروغوښت. دی لا پخوا په رواجونو پوهولی و او ورته ویل شوي وو چې ناوې به د هغې ورور ولاړوي. جمال خپلې خور ته زرینې کپۍ ور په پښو کړې. ګلغوټۍ ژړل. له دې سره یې د ورور سترګې هم له اوښکو ډکې وې، خو ګلالۍ د کوټې په یوه کونج کې غلې ولاړه وه او په حیرانۍ سره یې دوی ته کتل. بیا د ناوې د ولاړېدو وخت راورسېد، خو کله چې جمال خپله خور ته لاس ونیوله نو د کلي نجونې پرې ورټولې شوې. دوی د ناوې د تلو مخنیوی وکړ او ویلې چې تر اوسه لا د تامبو پیسې نه دي ورکړل شوي. د جمال مور ډمې ته اشاره وکړه او هغه هم په منډه له کوټې ووته. ګلالۍ د تامبو په اړه له یوه کلیوالې معلومات وغوښتل. هغې وریاده کړه چې تامبو هغو پیسو ته وایي چې خسرګنه یې باید د ناوې کلیوالو نجونو ته ورکړي، ځکه هغوی په واده کې زیار ایستلی وي او دا خپل حق ګڼي. دوی باید په دغو پیسو میله جوړوي، دیګ باروي او یوه ورځ خوشحاله تیروي. د پیسو له راوړلو وروسته جمال خپله خور ته مټ ونیوله. هغې ژړل، جمال هم ژړل او مور یې هم اوښکې تویولې. کله چې ډله ډله له کوټې ووته، په ورا راغلې زړې وړې پرې راټولې شوې. ډله ورو ورو د کلا د لویې دروازې خوا ته نږدې کېدې. نجونو سندرې ویلې او له ټپو سره د ناوې د ژړا غږ هم ګډ و. شېبه وروسته په کلا کې چوپ په چوپتیا شوه. هیڅ څوک نه ښکارېدل، یوازې د لویو دیګونو تر څنګ څو کارغان، یو خوار سپی او یوه وړه خیرنه نجلۍ لیدل کېده. سپی په چیچلو هډوکو بوی کیښ. کارغانو له ځمکې څخه وریژې پورته کولې او نجلۍ هم له یوه دیګ د ښوروا پاتې شوې لانده ډوډۍ په یوه کاسه کې اچوله. هغې غټې خړې سترګې درلودې
او دسترگو تور و دبانا رتاو. ورسی تیر شوی هوا سړه شو او بسکرانو د منی کښته تیارای ونیو. د جمال په ناروغانو کې هم زیاتوالی راغی. اوس بل نږدې ولسوالیو څخه هم خلک ورتلل. ګلالۍ هم د کلي ماشومانو ته د پخوا غوندې زده کړه ورکوله. په دوی کې د ډېرو املا ښه شوې وه او د ریاضي په څلورو عملیو ښه پوهېدل. ګلالۍ خوشحاله وه. د ماشومانو له پوهولو څخه یې خوند اخیست. په تره یې منلې وه چې دا کوچنی کور به نور په یوه دسترخوان سره راټولوي، وریجې به پر کاشوغو خوروي او د خوشایو د تپلو لپاره به خپلې ښځې ته دسکش راوړي. دې ته هره ورځ نوې وه. له کلیوالي ژوند سره ورو ورو بلدېدله. په خویو جامو کې بدلون راغلی و او آن د تیکدان لوګی به هم دومره بد نه ورباندې لګېده. دې غم نه پېژانده. خوله به یې تل له خندا ډکه وه. ژوند ته یې په مینه کتل او فکر یې کاوه چې د دنیا تر ټولو نجونو نیکمرغه ده. خو یوه ورځ هر څه بدل شول. خوشحالۍ کډه وکړه او د ګلالۍ له سترګو په لومړي ځل اوښکې تویې شوې. په هغه ورځ جمال د جانداد د ناروغې مېرمنې لیدو ته ورغلی و. د په چوتره کې نقصه لیکله چې تر څنګ یې یو ستړی ستمی واورېد. مخ یې ورواړاو. سترګې یې په لوڅو خیرنو پښو ولګېدې. په بیړه یې پورته وکتل. زړه یې ولړزېد خو بیرته په لیکلو بوخت شو. جانداد وویل: د پاڼې مور ناروغه ده. جمال غلی و. شېبه وروسته یې نقصه جانداد ته ونیوله. بکس ته یې لاس کړ او ورو ولاړ شو. جانداد په بیړه وویل: چای دې سرکه سړېږي. د جمال شونډې وخوځېدې. د اخونزاده په کور کې څوک ناروغه دی، ځم چې ناوخته کېږي. جانداد په حیرانۍ هغې ته وکتل. وروسته یې د خواست په ژبه وویل: که لومړی له دې نجلۍ سره لاړ شي ثواب به دې وي. د هغې د مور وضع ښه نه ده. پاڼه وایي چې له سهاره راهیسې سترګې پټې دي. جمال نجلۍ ته وکتل. هغه ورخطا وه. غټې خړې سترګې یې له اوښکو ډکې وې او له لاندینۍ چاودلې شونډې څخه یې ډومبک وینه راوتلې وه. جمال ورو وویل: کومه دوا چې ما ورته لیکلې وه هغه ورکړه. د نجلۍ په ستړې او خوبولې څیره کې ګونځې پیدا شوې. ستونه یې ډک شو او یو دم یې په ژړا پیل وکړ. جانداد وویل: اوبال لري ورسره لاړ شه. جمال لنډ ځواب ورکړ: وخت نه لرم. نجلۍ په ژړا کې وویل: د مور په خوله کې مې ګولۍ ورواچوله خو تیره یې نه کړه. اوس یې هم د ژبې په سر پرته ده. جمال ګام واخیست خو جانداد یې تر مخ ودرېد او په خواره خوله یې وویل: ورسره ولاړ شه. د جمال په تندي کې ګونځې پیدا شوې. نشم کولی. جانداد د پخوا غوندې د جمال مخې ته ولاړ و. جمال یوه شېبه غلی و. وروسته یې په آرام غږ وویل: ګوره جانداده، ته زما پخوانی ملګری یې. لار مې پرېږده، نه غواړم چې رانه خفه شي. جانداد د هغه پر اوږه لاس کېښود. ورو یې وویل: خو. جمال یې په شدت لاس پورې وه او په چیغه یې د جانداد خبره په خوله کې ور وچه کړه: ته ولې نه پوهېږې؟ زه نشم کولی چې مړی راژوندی کړم. هغه د هډوکو سیل لري. تر ملا پورې هډوکي تور شوي دي. که نن وي که سبا مري. د نجلۍ ژړا یو دم غلې شوه. جانداد په بیړه هغې ته وکتل. د نجلۍ سترګې رډې راختلې وې. خوله یې وازه وه. وجود یې پلک لړزې اخیستې و او په حیرانۍ یې جمال ته کتل. وروسته یې ناچاپه منډه کړه او په بیړه له انګړه ووته. جانداد جمال ته وکتل او په خشکه یې وویل: ډېر بې رحمه یې. جمال ځمکې ته کتل. د جانداد شونډې وخوځېدې: تا د رڼا ژوند تباه کړ. جمال په کاوړ هغه ته وکتل خو وروسته یې ناڅاپه تندی ورین شو. یو دم یې وخندل او خندا یې زور ونیو. د جانداد لړمون اور واخیست. یو ګام څنګ ته شو او شونډې یې وخوځېدې: ووځه. د جمال خندا بنده شوه. جانداد ته یې وکتل او په خواشینۍ یې وویل: ته د یوې بدکارې ښځې لپاره د ورور غوندې ملګری خفه کوې. یو کړس شو. د جمال مخ په چټکۍ کیڼ لور ته وګرځېد. له خولې یې لاړې تو شوې او په بیړه یې خپل ښي غومبوري ته لاس ونیو. دا څپېړه دومره ناڅاپي او زوروره وه چې د جانداد د ګوتو درد وکړ. چوپ په چوپتیا شوه. یوه هم څه نه ویل. د جانداد پر خړو غومبرو اوښکې روانې وې او په راوتلو رډو سترګو یې جمال ته کتل. وروسته یې په مړاوي غږ وویل: څنګه ګونګۍ نه شوې؟ جمال چیغه کړه: دا کومه پټه خبره نه ده. ته هم په دې پوهېږې چې هغه یې له چرسي خیرو سره په کادانه کې ونیوله. د جانداد د تندي ګونځې ژورې شوې. غاښونه یې وچیچل
او خپل ټول قوت یې د یوې چیغې لپاره سره راټول کړ. بس دا چیغه دومره زوروره وه چې د جانداد ښځه سرتور انګړ ته راووته. هغې په ورختایۍ دواړو ته وکتل او په حیرانۍ وویل: څه ټکه راپرېوته؟ جانداد غریو واخیست. خان صاحب د رڼا ژوند ور تباه کړ، اوس یې په عزت هم لوبې کوي. وایي چې هغه په پوست پاکه نه ده. د ښځې بدن ولړزید او په خواره خوله یې وویل: وای وروره، هر څه به درسره ومنم، خو د خدای روی ومنه، داسې مه وایه. که زموږ په خبرو کې څه شک درلویږي، له کلیوالو وپوښته. رڼا خو ملایکه ده، ملایکه. د جمال پښو بړک واخیست، احساس ور ولوید لکه زړه چې یې غاښونه پیدا کړي وي. او خپله ځان په خپله خوري بکس یې له لاسه ولوید. په سترګو کې اوښکې راټولې شوې. یوه شېبه لړزېدلی سر بې حرکته ولاړ و، خو وروسته یې یو دم د انګړ په تړلې دروازه ور منډه کړه. له ډېرې ورختایۍ د دواړو پلو ترمنځ ونښت. د یوه راوتلې ټیم تېره ژه یې مټ ته سیخه شوه. خدای په درد ونه پوهېد، له انګړه ووت او منډه یې کړه. جمال په ټول قوت منډې وهلې، خولۍ یې له سره لوېدلې وه او د مټ په برخه کې سپین لستوڼی په وینو سور و. دی د کلي په تنګو کوڅو کې تاو راتاو شو. څو حیرانو کلیوالو لار ورکړه او کله چې تر کلي ووت، تر یوې وړې نجلۍ مخکې شو. نجلۍ خړه پړه وه او ځوان هم له رنګه سور او سپین، خو په دوی کې یوه نښه ګډه وه. د دواړو سترګې له اوښکو ډکې وې او زړونه یې د یو تن لپاره دربېدل. جمال ګړندی و، ډیر ګړندی، خو کله چې تیاره دهلیز ته ورورسید یو دم ودرید. چوپه چوپتیا وه، هیڅ هم نه اورېدل کېدل. آن دا ځل د موږکانو بچوڼي هم غلي ول. د جمال لړزان د ګوتې د وره خواته ور نږدې شوې. د وره غنجایې پر زړه کې د چړې غوندې ورتېره شوه. یوه شېبه ودرید، پښې مړې وې، هیڅ حرکت یې نه درلود او احساس ور ولوېد لکه له رګونو څخه چې وینه تښتېدلې وي. جمال د وره په ولخک کې ودرید. په راوتلو رډو سترګو کې یې پرتې ښځې ته وکتل. شونډې یې ولړزېدې او په زحمت یې وویل: رڼا. ښځې کوم حرکت ونه کړ. جمال ورو ورنږدې شو، د ښځې سر ته ودرېد. د هغې سترګې پټې وې، ښی لاس یې پر ټټر پروت و او په وازه خوله کې یوه سپینه ګولۍ ښکارېدله. د جمال زنګنونه پر غولي ولګېدل. ښځې ته یې په ځیر ځیر وکتل او په رېږدېدلې غږ یې وویل: زه یم جمال. ښځې کوم حرکت ونه کړ. جمال یوه شېبه غلی ولاړ و، پرته له دې چې سترګې پټې کړي. پر غومبورو یې رڼې اوښکې بهېدلې. بیا یې په زحمت وویل: زه راغلم، سترګې رڼې کړه، ستا جمال راغلی. د ښځې سترګې پټې وې. د جمال شونډې ولړزېدې. ته راباندې ګرانه یې. ښځې د پخوا غوندې کوم حرکت ونه کړ. جمال په غریو کې وویل: سترګې رڼې کړه. له دې سره یو دم د ښځې ډنګرو اوبو ته څنډ ورکړ، خو د هغې مخ ښي لوري ته کوږ شو او ګولۍ یې له خولې ولوېده. جمال چیغه کړه: یو ځل، یو ځل راته وګوره، یو ځل. خو په ښځې کې کوم حرکت نه و. وروسته یې د ښځې تر راوتل یو ولویو لاس لاندې کړ. د هغې غاړه د شا خواته کږه شوه، سر یې وځړېد. خو جمال خپل کیڼ لاس د هغې تر لاس لاندې کړ، په خپل ټټر پورې کلک ټینګ ونیو او په چیغو چیغو یې وژړل. ده په ژړا کې چیغې وهلې: ته راباندې ګرانه یې، ته. خو دا ځل د هغې خبرې د رڼا زړه ته نه رسېدلې. د هغې زړه له حرکت لوېدلی و او د ښی سترګې په اوږدو بڼو کې یوه خړه اوښکه ولاړه وه. جمال ژړل، په چیغو چیغو یې ژړل او شېبه وروسته د دې له ژړا سره یوه بله ژړا هم ملګرې شوه. پاڼه د خپلې مور پښو ته ولاړه وه. پر خیرنو غومبرو یې د اوښکو دوه خړې لیکې ښکارېدلې. ټول بدن یې لړزېده او ورختا وه. دوی دواړه ښه شېبه وژړل. بیا جمال د ښځې پر خړ تندي شونډې کېښودې. د هغې تندی یې ښکل کړ او کله چې ښځه بیرته پرېستله، د هغې له ټټر څخه یو عکس ولوید. ده په بیړه عکس ور واخیست. په تورو سپین عکس کې د یوه ځوان جذابه څېره ښکارېدله. لونګۍ تړلې وه، خندل یې او د شونډو له پاسه یې یوه توره نرۍ لیکه ښکارېدله. جمال یوه شېبه عکس ته وکتل، بیا یې ناڅاپه کاغذ خولې ته واچوه، د ژاولو غوندې وژویه او یوې خواته یې تو کړ. وروسته یې یو ځل بیا پرتې ښځې ته وکتل. د هغې د غومبرو په راوتلیو هډوکو خړ پوستکی پروت و. سترګې پټې وې، خو اوږده ولاړ باڼه یې لا ژوندي ښکارېدل. جمال
یو دم ولاړ شو. نجلۍ تر مټ ونیوله او له کوټې ووت. د کلا په خړو دیوالونو کې د ملک د خندا غږ اورېدل کېده. ملک د هغه میرمن او ګلالۍ پر یوه ټغر پیتاوي ته ناست و. د هر یوه تر مخ له شنو چایو ډکې پیالې ایښې وې او په یوه قاب کې وچ توت ښکارېدل. ډېرې خبرې ملک کولې. زړې ښځې یوازې غوږ ورته نیولی و. دې په اهوان کې څه شی ټکول، خو کله چې به یې خاوند وخندل دا به هم موسکۍ شوه او د هغې له خندا به یې خوند اخیست. ملک د خپلې ځوانۍ کیسې کولې، د ښکار کیسې، د حاصلاتو د اخیستلو برکت کیسې، او دا چې لا اوس هم د شپې لخوا د بلا او له ویرې د باندې نشي راوتلی. وروسته د خپلو هیلو په اړه وغږېده. د جمال او ګلالۍ پر نامزادۍ خوښي څرګنده کړه او وروستۍ تمه یې دا وه چې زوی او ملګور به یې لندن پرېږدي او په قرباغ کې به له دوی سره ګډ ژوند کوي. دا خبره په ګلالۍ بده ونه لګېده. په خندا یې وویل چې قرباغ یې خوښېږي، د دې ځای اوسېدونکي له زړه پاک دي، دوی مصنوعي مینه نه پیژني، ساده خلک دي، سپینګیری سپین غږیږي او اخلاص یې د زړونو له تله وي. بیا یې له خپل تره سره ژمنه وکړه چې تر واده وروسته به دلته ژوند کوي، ماشومانو ته به زده کړه ورکوي او په کال کې به یوازې یو ځل د خپل پلار او مور لیدو ته ورځي. دا خبره د هغې په خوا کې هم ښه ولګېده. سترګې یې وځلېدې او ګلالۍ یې پر تندي ښکل کړه. ملک خوشحاله و، د ده هیلې پوره شوې وې او خوله یې له خندا نه سره ټولېده. د خندل خو ناڅاپه یې خندا بنده شوه. پیاله یې له لاسه ولوېده، د قاب پر شی ولګېده او د توتو دانې باد باد شوې. ګلالۍ خپل تره ته وکتل. سړی یو دم په پښو ودرېد. د هغې سترګې رډې راختلې وې او بریتونه یې ځړېدلې ښکارېدل. ګلالۍ په بیړه د کلا د لویې دروازې خواته سترګې واړولې. جمال یوه کوچنۍ تر لاس نیولې وه او د دوی خواته ورو ورو رانږده کېدل. ګلالۍ ورمنډه کړه، جمال ته یې وکتل. د هغې سترګې له سرو رګونو ډکې وې، ویښته یې جاړ پاړ و او په څیره یې د قهر او غضب نښې له ورایه ښکارېدلې. ګلالۍ ورخطا شوه او په بیړه یې وپوښتل، څه خبره ده؟ جمال کوم ځواب ورنه کړ. آن سترګې هم وروانه ډول، د یوازې خپل پلار ته کتل او هماغسې پر مخ روان و. شیبه وروسته د ملک مخې ته ودرېد او په غریو کې یې وویل، رڼا مړه شوه. ملک غلی و، د هغه ټول بدن لړزېده او د جمال سترګو ته یې نشو کتلی. ګلالۍ حیرانه وه او د سړې ښځې شونډې ځړېدلې ښکارېدې. ناڅاپه د زوی لاسونه د پلار ټټر ته ورنږدې شول او ګوتې یې د هغه تر ګریوان راتاوې شوې. د ګلالۍ خوله وازه شوه. هغه څوک چې د خپل پلار تر مخ یې آن پښې هم نه غځولې، اوس یې د هغه ګریوان ته لاس وراچولی و. دا نه پوهېده چې څه خبره ده. سترګې یې څو ځله ورپولې. حقیقت و، جمال د خپل پلار تر ګریوان ګوتې راتاو کړې وې او هغه هم هیڅ عکس العمل نه ښوده. څه یې نه ویل او ځړېدلی سر ولاړ و. جمال چیغه کړه، ته قاتل یې. د ګلالۍ رنګ والو. جمال یوه شېبه خپل پلار ته وکتل، بیا یې یو دم شونډې وځړېدې او د ماشومانو غوندې وژړل. ګلالۍ د هر څه لیدل خو څه یې نه شو ویلی. شونډې یې څو ځله سره راټولې کړې خو له خولې څخه یې غږ نه و. جمال هماغسې د خپل پلار ګریوان ټینګ نیولی و. بیا یې پښې بې سېکه شوې، ګونډې یې ووهلې. د ملک ګریوان څیرو شو او د سینې سپین ویښته یې ښکاره شول. خمو هم دومره وه. دا چې وروسته جمال له خپل پلار سره څه کوي او ګلالۍ څه غواړي، دا به په بله خپرونه کې واورو. اوس مو الله ملشه.